سلامونه او پښتنه مینه ملګرو لا یو خپل غزل د ژوند په دغه جبر په هر لوري غږېدلې دي د ژوند په دغه جبر په هر لوري غږېدلې دي زمونږ سره سم زمونږ سوري غږېدلې دي پرون زما او ستا د تورې شپې په ملاقات باندې پرون زما او ستا د تورې شپې په ملاقات باندې دا ټول کله خبر دی واړه ستوري غږېدلې دي او زما د تن او من نه خو به اوس خبره شوې وي زما د تن او من نه خو به اوس خبره شوې وي چې تا ته مې غزل کې تنکي توري غږېدلې دي او یو دای هم کمی ده پښتانه بلا سرزوري دي یو دای هم کمی ده پښتانه بلا سرزوري دي یو دای هم خامي ده تل کمزوري غږېدلې دي او دې ګونګو منظرونو ته ما سترګې زه به ورکړله دې ګونګو منظرونو ته ما سترګې زه به ورکړله دا اوس چې نندارو کې هر خوا ګوري غږېدلې دي او درمانه ستا د ذات په خلا ټول اسمان خبر شولو درمانه ستا د ذات په خلا ټول اسمان خبر شولو د ستا وهمونه ستا دننه شورې غږېدلې دي د ستا وهمونه ستا دننه شورې غږېدلې دي ډېره مننه